چې جیبونو کې پیسې را سره نشتا د یارانو رابطې را سره نشتا چې جیبونو کې پیسې را سره نشتا د یارانو رابطې را سره نشتا او خپل راغلل د نږدې نظر می کم دی خپل راغلل د نږدې نظر می کم دی هاي قسمت نن چشمه را سره نشتا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګر استاد سرور اکرم علی نادان در سرای ما د مردان د سیمیا امید ساتم چې خوې د ژوند با خوشاله پروگرام دے لګ انتظار او نن را سره ناستې کوي خان بابا ودان صاحب یقینا چې لر دے او قبر دے د دوی د شاعرینا په هر ډګر خبر دے کوشش کوم چې خستان نوی تازه خیالات دا غوی واورو او تر تاسو یې ضرور رسو د ټولو ناول په پروګرام لګ انتظار کې خان بابا ودان صاحب ته هر کله کوم ډېر مننه کرملي صاحب هر سن مخ کې د ستاسو هم یو نړۍ مننه کوم د کتونکو هم نړۍ مننه کوم چې زمونږ دغه غریب خانې ته راغلي او دومره سفر هم وکړو دومره تکلیف هم تیر کړ او منګل راغلی نو دا ستاسو مینه د ستاسو نظر دی د دغه مینې مو پوروړی یم او څو شعرونه به درته ووایم خا ملګرو نو غواړو چې په ګرمه ګرمه کې تې د غزل څو شعرونه واورو او بیا به دغه سفر مخ په وړاندې باندې بیایو کتونکي به ستاسو د شعرونو انتظار کوي ډېره مننه اکرم علي صاحب څو شعرونه دي چې روغ لیونی یم تیارو سره جنګونه کوم روغ لیونی متیارو سره جنگونه کوم روغ لیونی متیارو سره جنگونه کوم د جون په دشتو کې د سپین سبا سوچونه کوم او پختون وجود یم پر یاد را ته پیغور خکاری پختون وجود یم پر یاد را ته پیغور خکاری زب تر سو پور جړاو پر یادونه کوم غربت دوم رستا پاللو ته به وس شوم هر یو ارمان پس وسلسل ارمانونه کوم خدا شیر بیا ډیر مننه غربت دوم رستا پاللو ته به وس شوم هر یو ارمان پس به سلسل ارمانونه کوم او جامه خيسته د امنیت اغوسته نشم جامه خيسته د امنیت اغوسته نشم ودان لا مندنه تر سو امیدونه کوم ډیر او بل نظم د اکرم علی صاحب چې کجون ته افسانه وای خو وای کما قلت دانه وای خو وای ډیر د دې دور واکداران چاله د سرو بولم که غریب لې باران د منګرو بولم یو طرف ته د گرانی ګرمه هوا خوره ده د ارمانونو جنازی دی واویلا خوره ده اے حکمران دل ته اوس غریب ګردې خرسوي د خپل روزګار غم یې سیزي خپل بیلچې خرسوي د قوم بچې یم په قام باندې مې اوخ کې ساسي د ظلم زور په هر یو ګام باندې مې اوخ کې ساسي مړه د کمې ازادۍ ماته خبرې کوي او ورځ به پریک شي دا چې ته کمې وزارې کوي ستا په نظر کې که آزاد یم ازادي نه لرم چې قام را غونډ کړم قلم داسې کافي نه لرم ته غرغړې به د پښتون په وینو کله بندې دا خونخورې به د پښتون په وینو کله بندې ستا په نظر کې که آزاد یم ازادي نه لرم چې قام را غونډ کړم قلم داسې کافي نه لرم ته غرغړې به د پښتون په وینو کله بندې دا خونخورې به د پښتون په وینو کله بندې دا طریقې به د شیداد او نمرود کله بندې د پښتنو په سر به دغه بارود کله بندې په هر لار زرې زرې خواره واره پراته دي ستا په نظر د بې وسۍ په خوبو د پراته دي ته به تر کومه په ریخمین پالنګ خوبونه کوې سینګار د ظلم تماشې او سرودونه کوې عثمان غنی شه یا صدیق شه یا عمر جوړ شه د امن لارې له د ټول جهان رهبر جوړ شه عثمان غنی شه یا صدیق شه یا عمر جوړ شه د امن لارې له د ټول جهان رهبر جوړ شه چې پښتون قوم کړي را بیدار داسې ناره وباسه د نفرتونو له دې خاره جنازه وباسه چې پښتون قوم کړه بیدار داسې ناره وباسه د نفرتونو له دې خاره جنازه وباسه د هرې پیغلې د سر شال شه د عزت لپاره اغیار له اور شه د ایمان د سلطنت لپاره تا که د وې پښتنو له ورولي غواړم ودان په هر دوه تاله کامیابی غواړم او که د خیال د دې وطن او د پښتو ذلت وي د ستا په دغه ارادو د لهر خوا نه لیدوي د ستا په دغه ارادو د لهر خوا نه لیدوي خامرګرو یقینا چې تاسو د دوی لهجه هم خوښ شوه هغه لفظونه چې د ژوند په مختلف اړخونو راغونډ کړي دي او د پښتون اولس هغه دردېدلي ځپلې شوي قومونه چې دي د هغوی خبرې رانغښتي دي خو دا ممکنه نه ده چې په یو کلام دوه رانه خلاص شي کوشش کوم
چې د مسافرو د پاره ته هم سو او رما او تاسو سره شریک کما خداغه نمخ کې دغه سو شیرونه دی ودان سیب چې کدی د سمه ک د غرخ کولی دی ټول دنیا کې پښتانه کولی دی کدی د سمه ک د غرخ کولی دی ټول دنیا کې پښتانه کولی دی او خیر دی د بل چانه پښتنه وکا خیر دی د بل چانه پښتنه وکا زما بریتونه استا باندې کولی واه واه بیا یو ځل بیا وای کدی د سمه ک د غرخ کولی دی ټول دنیا کې پښتانه کولی دی او خیر دی د بل چانه پښتنه وکا زما بریتونه استا باندې کولی دی نو ډیر مسافر بړی دا وخت ګوري او امید ساتم چې خيستا او خوندور سبا ملکلی چې را سره شریک کی نو خبر ډیر مننه کړ ملي صاحب څنګه چې تاسو ته پته ده د اختر ورځې شپې دی او زمونږ ډیر ملګری مسافر دي نو هغه ته دغه کلام دی چې د ټلیفون مبارکي نه مني د ټلیفون مبارکي نه مني اختر زمونږ مجبوري نه مني چې په اختر غي غابوي لور کی تقدیر مې داسې خوشحالي نه مني چې په اختر غي غابوي لور کی تقدیر مې داسې خوشحالي نه مني مسافرې ستاد د سینې سلطنت مسافرې ستاد د سینې سلطنت ځوانان مني خو یې ځواني نه مني او دولت د خړی لوټې خړ منګره د چا د ځان سره یاري نه مني او چې د کلونو جدایی شي پکې ودان د بل وطن خانی نه مني ودان د بل وطن خانی نه مني یقینا چې دې وخت کې به دې نور هم سمره هم چې نوې کله په ټیک ټاک باندې اخته دي یا سوشل میډیا په نور پلیټ فارم باندې هغوی ته هم خيستا س لفظونه مډالۍ کړو نو خبرو ډیره مننه کړم ملي صاحب دغه نظم دې کمې زمونږه د دغه نوې دور کمې زمون خويندې چې دي او د ټیک ټاک د پاره کار کوي نو هغه د پاره دغه نظم دې چې خوشحال شم که خپه شم دغه پیغلو د دې دور ته خوشحال شم که خپه شم دغه پیغلو د دې دور ته حیران ګوتو په خپل شم دغه پیغلو د دې دور ته دا دور سناشنا شو که دا خلک بدل شو د دین نه نه خبره به غیرت ول پول شو د حیا صدر ته بوج وای سرتور سر ورته خخکاری د پیغلو په ټیک ټاک د عزت لیل دی دوی ته نخکاری لیونه لایک کمنټ خپل ځان لقهر غنه نادانی دادی ګنونو باندې مهر غنه او لیونه لایک کمنټ خپل ځان لقهر غنه نادانی دادی ګنونو باندې مهر غنه تا د پښتو لباس د کم مقدار ته ورسو د حیا شال د غیار لار ته ورسو مړ ته هم د حوالوري ته نخکاریږي مړ ته هم د حوالوري ته نخکاریږي دا سينه تر سچ غډيږي تا ته سخکاریږي ته چې د خپل ویډیو غانې وار په وار جوړوي دغه د سروس کروټ اور ل خپل لار جوړوي ته چې د خپل ویډیو غانې وار په وار جوړوي دغه د سروس کروټ اور ل خپل لار جوړوي دی پښتون قوم د پیغلو کاډ ل تصویر نه جوړو د بے حیا لیدلی خوب ل تعبیر نه جوړو اغیار نه تر سستا عزت ل هر لار جوړوي چې حیا خوري زناور داسې اوزار جوړوي اغیار نه تر سستا عزت له هر لار جوړوي چې حیا او خوري زناور داسې اوزار جوړوي اغه اوزار له ته خپل سنگار خکلا ور کوي د هر پښتون غیرت له ته دغه سزا ور کوي او دنیا د مرګ پټال زنګیږي لګه ير او ک به حیاي دغه بازار نه نور ډډ او ک دلته پښتون پس اغیار هر ځې ټوپک ګرځوي د اور غاخونه ټول زمنګ په غوخه ډک ګرځوي دلته پښتون پس اغیار هر ځې ټوپک ګرځوي د اور غاخونه ټول زمنګ په غوخه ډک ګرځوي فکر می اور کړی چې د دوی په دې ستم او جاړم که د ګنګرو په دې شرنګاستا هر قدم او جاړم خاوري ریک لدا شهرت چې ستا حیا واخلی یا د پښتون قوم ننګیالي چوکاټ نتا واخلی ورځ د قیامت هر ګناه تخپل سنگر جوړ کا د دملوري د حیا ځان له صدر جوړ کا ورځ د قیامت هر ګناه تخپل سنگر جوړ کړه د ادم لوري د حیا ځان له صدر جوړ کا ک د ودان په دی وینا دی لګ نظر راشي د حیا غږ به تر غوږ برابر راشي ډیر مننه خامل ګرو دغه زمونږ نه نه پروګرام د ډیر محترم ودان سیب سره د مردان د سیمینا امید ساتم چې تاسو به خوښ شوي وي او راځو به د داسې نورو ادب پالا پښتنو یارانو دوستانو سره په دغه یو ټپه به درنه اجازه تخلمه چې وخت مختصر دی زړونه مه ماتوئ وخت مختصر دی زړونه مه ماتوئ خواږه یاران په غیږ کې کلک ونیسئ ډېر ډېر ښه مینه او مننه تر د بل پروګرامه پورې مونږ له اجازه راکوئ پلوي الله مسپارم د الله پامان.